السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. سماک ټي وي چینل کې درته هر کله ویم. امید لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ خوشاله به د ژوند په مزو کې به عزتمندو. د پښتو مشهوره سندرغاړي نیلم ګل باندې نن په مردان کې قاتلانه حمله شوې ده چې په هسپتال کې ډیر په بد حال باندې پرته ده. حمله په چا کړې ده او څه وجه وه چې قاتلانه حمله یې په وکړه. دا ټول معلومات موږ سره په دې ویډیو کې وګورئ چې پورا معلومات نه خبر شي. کو تاسو موږ سره په دې ویډیو کې نوی مهرباني وکړئ زموږ د چینل مهادر سره ضرور سبسکرایب کړئ. خو کې ورسره ټلی نشان وایي چې هر یوانی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاویږي. عزتمندو د نیلم ګل سکیورټي ګارد ټول تفصیلات په انټرویو کې ښکاره کړی دی. سکیورټي ګارد والا وایي چې موږ په ګاډي کې روانو سمدس په دقیقې موقع باندې موږ باندې فایرنګ وشو. په موږ ټولو باندې ډزې نه دي شوي، خاص په نیلم ګل باندې فایرنګ شوی دی. هغه ټارګټ کړی وه. نیلم ګل وایي چې دا حمله په ما باندې مراد او فاطمه کړې ده ځکه چې دوی ما سره د مخکې نه دښمني وه. مراد ما سره په 2018 کې واده کړی و. کور کې مې ورسره ډېرې مسلې راغلي وي. په ما ډېر زیات تشدد هم کړی و. د هغې قار یې راته اوس هم زړه کې دی. بیا یې را باندې فایرنګ وکړو او ډېر په بد حال باندې هسپتال کې پرته یم. حکومت ته زما درخواست دی چې ما سره دې پوره مرسته وکړی شي او زما قاتلان دې زره تر زره ګرفتار کړی شي. نادیه ګل او نور سندرغاړي والا هم هسپتال ته راغلي دي حال احوال لپاره او د دوی ټولو دوا په مراد باندې ده ځکه چې مراد ورسره مخکې تشدد کړی و. ټولې سندرغاړي یو ځای شوي دي او موږ ته دې خپل قاتل زره تر زره ګرفتار کړی شي. کو ګرفتار نه کړی شو موږ به خپله کاروایی سرانجام کوو. عزتمندو دا وه زموږ د دې وخت نیو معلوماتي ویډیو. د نورو نیو معلوماتي ویډیو دپاره زموږ د چینل مهادر سره ضرور سبسکرایب کړئ. خوا کې ورسره ټلی نشان وایي چې هر یوه نیو معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي. والسلام.